تصور بالکان دا ضمیر یا مطلق علم سره دی مخکې خو علم حصولی تعریف ته توکل چې سورۃ الحاصله من الشیء عند العقل تعریف حصولی ول کړهو ول علم په واسطه صورت سره عند العقل دا علم حصولی اوس یو مطلق علم تعریف کوي مولا جلال صاحب وهو دا مطلق علم دا تعریف ده مطلق علم دا تعریف ده کته مطلق علم تعریف ورکړي جواب دا چې په متن کې مطلق علم ذکر ده کنه سوال دا ده چې په متن کې خو علم منکسب د تصور ته ذکر علم چې منکسب تصور ته ذکر حصولی ده جواب دا چې حصولی خاص ده مطلق علم عام ده خاص کې عام وی دا ضمیر مطلق علم ته راځي ده نو هو دا مطلق علم نو مخکې حصولی تعریف کړو صورت اصله من العقل فی العقل او چې مطلق علم تعریف کوي نو سوال دی په چې مطلق علم تلته د چیرته دلته خو علم مقسم ده کته علم ده نو علم خو مقسم ده مقسم حصولی ده مطلق علم چیرته ده جواب دا چې حصولی کې مطلق علم شته ده ځکه خاص مشتمل په عام یا دا چې مقسم مطلق علم ده لکه تاسو علم کې ویلي په ځواب مطلق شای او مطلق شای حکم دي بعض افراد واخلي نو مطلق علم مقسم ده په ځمن دي بعض افرادو کې چې حصولی ده بهرحال ارجاء ضمیر مطلق علم ته ټیک ده او هو دا مطلق علم مطلق الصورت الحاضره عند المدرك دا چاته وای صورت حاضره عند العالم ته وای و ستراز ده چې مطلق علم خو صورت ته نه وای صورت خو علم حصولی ته وای اته مطلق علم تعریف کیا به چې مطلق علم تعریف کیا به څنګه صورت سره تعریف کیا مطلق علم خو عین شایوی لکه علم حضوری کې کله صورتي لکه علم حصولی کې اته تعویل په صورت تعریف په صورت وکړي جواب دا چې صورت ته مراد شای ده صورت په معنا د شای سره ده و مطلق صورت عین مطلق شای شای ته وای شای بیا صورتي لکه علم حصولی کې کاین شای لکه علم حضوری کې حصولی کې صورت حاضری حضوری کې عین شای حاضری نو صورت به معنا شای نو الصورت الحاضره شای حاضر او سوال ده چې حاضر خو حضوری ته وای بیا خدا تعریف بالخاص اول دی صورت ویلاو نو صورت خو حصولی ته وای بیا تعریف بالخاص خو تا جواب وکړو چې صورت مراد شای ده نو شای کله صورتي لکه علم حصولی کله عین شای لکه علم حضوری بیا دې ورپسې حاضر ویلا نو حاضر خو حضور نه ده حضور خو علم حضوری کې حصولی کې خو حصولی صورتي کنه حضور خو خالی علم حضوری ته وای چې عین شای حاضری بیا تعریف بالخاص ده جواب دا چې حاضر په معنا د متحقق سره ده صورت معنا شای شای صورتي لکه علم حضوری کې کاین شای حاضری لکه علم حضوری کې حاضر معنا متحقق چې متحقق کی نو صورت متحقق کی لکه علم حضوری کې عین شای متحقق کی لکه علم حضوری کې عند المدرک مدرک به عام ده کواجبی لکه علم دی واجب تعالی کې اکه ممکنی لکه علم د ممکناتو کې دا د مطلق علم تعریف دا ضمیر راځي د مطلق علم ته یا دا ضمیر راځي د حصولی ته دا حصولی څه ده چې صورت اصله من الشیء فی العقل دا ضمیر دغه ته راځي دا څه وای او هو دا علم حصولی چې صورت اصله ده و مطلق الصورت دا مطلقی صورت تا دا ٹھیک شو چې حصولی مطلقی صورت تا صورت حدیثی کا قدیمی الحاضره حاضر په معنا د متحقق سره حاضر په معنا د حاصل سره و صورت الحاصله صورت حاصله ده بیا قدیمی کا حدیث عند المدرک مدرک په معنا د عقل سره ده عند العقل بیا ودا تعریف دا د علم حصولی تعریف شي
مطلق صورت عام ده حدیثی کا قدیمی حصولی تو قدیم تو ورله حدیث تو ورله حاضر په معنا د متحقق او په معنا د حاصل حاضر به معنا الحاصل صورت حاصله او صورت حاصله کله قدیمی کله حدیث ا مدرکی به دي مدرک خو عالم ته وای عالم هو واجب تعالی ته وای واجب تعالی علم خو صورت نه ده جواب دا چې مدرک په معنا د عقل عقل عام ده کبه عقل عالمی لکه وکول اشاره عقل سافری لکه تاسو مونږ وکول وکول اشاره چې دي هغه علم حصولی راکنه په ماورا د ذات صفاتو په دلان د کائنات خو حصولی ده صورتونه یې مونږ ولالته دي عقل سافری لکه تاسو مونږ کړ سواء كانت عين ماهيتي وفي التصور بالكنا او غيرها وفي غيره وده تعمیم پکې کوي دا وای دا علم څه ده چې ما تعریف ته توکل اوس کدا علم حصولی کې پیدا تعمیم ټیک ته دلان دي چې دا کوي حصولی کې دا تعمیم ده دلان دي یعنی علم خو عام وکنه حضوری و حصولی خو چې حصولی واخلې بیا عام ده کعین ماهیت المدرکی اکا غیر ماهیت المدرکی مدرک بنا معلوم دغه علم چې ما ویل تعریف مې وکړ دا حضوری ته وای حصولی ته وای خو چې حصولی واخلې په هغه صورت یا سره بیا وکړه عین ماهیت المدرک اکل غیر ماهیت المدرک مدرک بنا معلوم په تصور بالکنا کې دغه صورت څه ده د کنه د حیواناتیک دا عین ماهیت المدرک تا چې انسان ده انسان مدرک تا دا صورت یا سره د حیواناتیک دا تصور بالکنا ده دا عین ماهیت انسان ده اکل غیر ماهیت المدرکی لکه تصور بالوجه کې صورت ظاهق دا علم حصولی ده صورت تا دا غیر ماهیت المدرک تا عین ماهیت انسان خو نه راکنه مدرک انسان ده دا عین ماهیت انسان نه ده غیر ده نه دا حصولی کې دا تعمیم ده سواء كانت دا علم خو عام شو حصولی ته ورغه حضوری ته ورغه اوس مون دا څه وایي چې دا علم چې مخکې متعارف یو کړ چې مطلق صورت الحال ذاتی اندلک مدرک دا مو عام علم تعریف وکړ چې دا عام علم تعریف وکړو او دا وکړه حصولی وي کله وحضوری اوس چې حصولی بیا عام ده که عین ماهیت المدرکی لکه تصور بالکنا کې که غیر ماهیت المدرکی لکه تصور بالوجه تصور بالکنا لکه صورت حیواناتی عین ماهیت المدرک تا مدرک معلوم ده چې انسان ده دغه صورت حیواناتی عین ماهیت المدرک تا کړه اکل به صورت غیر ماهیت المدرک لکه تصور د انسان بالوجه په ظاهر سره نو صورت ظاهر وجه ده وجه نه د عین ماهیت المدرک چې انسان ده غیر ده نه وجه ده کنه ذل وجه ده سواء كانت دغه صورت حاضره چې حصولی واخلې بیا عام ده سواء كانت کوي دا صورت حاصله عین ماهیت عین ماهیت مدرک او په تصور بالکنا دا په تصور بالکنا کې تصور بالکنا صورت ذاتیات لکه حیواناتیک عین ماهیت مدرک ته انسان ده او غیره اکه غیر سوها کدا صورت حاصله غیر ماهیت المدرک نه او فی غیری اپ سوا د تصور بالکنا کې ده چې بالوجه ده هي به وجیده خدا صورت ته وجده بس وسواء كانت تلك الصورة غير الصورة الخارجية وفي العلم الحصولي او عينها وفي العلم الحضوري بل تعمیم کوي دغه صورت څه ده چې ما په ذهن کې ده دا صورت بیا عام ده کله به غیر صورت خارجی نه کله به عین صورت خارجی صورت خارجی نه مراد موجود خارجی ده یعنی دغه صورت چې ما په ذهن کې ده دا به کله عین موجود خارجی وي کله به غیر موجود خارجی کله به عین موجود غیر موجود خارجی لکه علم حصولی کې
علم حصولی کې موجود خارجی نه مغایرت تکنه. خو مغایرت عام ده، که مغایرت بل اعتباری که مغایرت بذاتی. موجود خارجی خو شخص خارجی ته وایي، یو مایت ته وایي چې په خارج کې متلبسی تشخص خارجی سره مخکې مدرکو، دلته موجود خارجی ده. دغه علم حصولی کې دا صورت چې ده دا عام ده، که غیر صورت خارجی وي یعنی غیر خارجی هم مغایرت عام ده بذات لا بل اعتباری. کله به مغایرت اعتباری لکه بالکنا بکنی کې دالتا خارج نه مغایر بل اعتبار ده. کله به مغایرت ذاتی وي لکه بالوجه بوجه کې وجه غیر ذل وجه نه. کله به داسي چې عین موجود خارجي وي لکه په علم حضوری کې. په علم حضوری کې دا علم عین موجود خارجي، ځکه علم حضوری علم یا پلاکه دی عینیتی، نو خو علم عین موجود خارجي یا پلاکه دی ناتیتی یا پلاکه دی معلولیتی. نو علم یا عین عالمی دا موجود خارجي، یا بیا ناتی ورپره دا موجود خارجي، یا بیا معلولی دا موجود خارجي. ذکر ویلا وسواء كانت تلك صورته برابر ده کدا صورت چې ما په ذهن کې ده غیر صورت الخارجيه غیر موجود خارجي وي او فی العلم حصولی دا په علم حصولی کې صورت خارجی نه مراد ده موجود فی ظرف الخارج، چې کوم شی موجود په ظرف الخارج کې وي لکه تامه چې اوس موجود په ظرف الخارج کې. خارج نه مراد خارج عن المشاعر چې سترګو نه باري حواسو نه باري. نو دا صورت که غیر موجود خارجی لکه حصولی کې، حصولی کې غیر کنه لکه بار موجود خارجی ذهن کې صورتي، نو صورت غیر سے موجود خارجی نه. ادا مغایرت کله بذاتی لکه بالوجه بوجه کې، کله بل اعتباری لکه بالکنا کې، او عینها یا عین موجود خارجی. عین چمانه عین موجود خارجی دا سے عینی لا تكون مال غیریت اصلا چې لسره غیریت یې نه پکې لکه علم حضوری کې او فی علم حضوری. علم حضوری کې علم څنګه یا پلاکه دی عینیتی یعنی علم عین معلومی عین عالمی یا پلاکه دی ناتیت سره خو نات خوین خارج ده، یا پلاکه دی معلولیت سره معلول خوین خارج ده. نو په علم حضوری کې علم عین موجود خارجی یا پلاکه دی عینیت یا پلاکه دی ناتیت یا پلاکه دی معلولیت او عین او فی العلم حضوری. او په یو کنه وسواء كانت في ذات المدرك كما في علم النفس بالكليات او في آلاتها كما في علم بالمخصوصات. دا بل تعمیم پکې کوي. حاصل دا ده چې دا علم حضوری چې ده یا د علم حصولی دا عام ده، که په عین عالم کې وي دا علم، اکه په آلاتو کې وي. چې په عین عالم کې وي لکه علم د نفس، نفس علم چې ده دا عین عالم کې پروت ده چې نفس ده، خو چې علم په کلیات واخلي نفس نه تکای تا نفس تما نفس ده دا چې په کلیات عالم ده مفهومات کلیو باندې. نو دا صورتونه عین نفس کې پراته دي. اکله په جزئیات باندې علمي لکه دا بار جزئیات چې دي دا باندې نفس عالم ده. خدلته دا صورت عین نفس کې نه ده آلاتو کې ده چې حواس دي، ځکه حواس ماده ده کنه دا عین موجودات خارجي چې جزئیات دي خدا ماده دي. ماده په ماده کې راځي په مجرد کې نه راځي. نو دا نفس کې دا صورتونه نه راځي ځکه ماده صورت خو تقسیم قبلې بیا چې نفس کې راځي به هو نفس تقسیم قبلې ځکه تقسیم په حال کې مستجیم د تقسیم نه محل لره به هو نفس تقسیم شي. اچوک چې تقسیمیږي اکه خو استعداد دي تقسیمي، اچا کې چې استعداد دي تقسیمي هغه ماده به هو نفس ماده وګرځي. دیو چې نفس کې کلیات حاصلېږي
او جزئیات مادی نه پکې حاصلېږي ځکه جزئیات مادیه او صورت لکه زیاده مرتامه دا هم ماده ده ا ماده تقسیم قبلې ا په حالت تقسیم دا تقسیم په محل کې وي بیا که په نفس کې راځي بیا هو نفس تقسیم قبول کی ا تقسیم چې قبلې ا کې استعداد دي تقسیمي اچھا کې چې استعداد دي ا هیولای ځکه استعداد خو د هیولا صفت ده بیا لازم شي قلب مجرد په باندې لہذا دغه علم حصولی چې صورت تا چې دا حاصلېږي یا عین مدرک کې حاصلېږي عالم کې لکه صور د کلیاتو چې د نفس په کلیاتو عالم دا په صورت په واسطه دا صورتونه عین نفس کې حاصلېږي ځکه نفس مجرد دا صورت کلیاتو مجرد ده عقل به آلاتو کې حاصلېږي لکه جزئیات مادیه باندې علم جزئیات مادیه باندې علم صورت جزئیات مادیه ده دا عین نفس کې نه حاصلېږي ځکه نفس خو مجرد دا خو تقسیمېږي نه صورت جزئیات مادیه خو تقسیمېږي بیا خو نفس تقسیم شي لہذا دا صورت جزئیات مادیه په آلاتو کې حاصلېږي وسواء كانت ادا صورت حاصله علم حصولی کې عام ده سواء كانت کوي دا صورت فی ذات المدرک فذات علم کې نه پروتي کما فی علم النفس بالکلیات لکه نفس علم د کلیاتو کلیات ټول نفس کې پراته دي او فی آلاتها اکدا صورت دا په معنی علم کې نه فی آلاتها په آلاتو کې وي کما فی علم بالمخصوصات لکه علم د نفس په مخصوصات او جزئیات مادیه باندې دا هم صورت ده په دا صورت د مادو دا نفس کې نه راځي بلکې دا په آلاتو کې راځي بس نه